سوات سیدو شریف کې په یو مقامي سکول کې د مساواتو نړیوالې ورځ په مناسبت سره یو درنه دستوره وشوه چې پکې د بېلابېلو سکولونو ماشومانو برخه واخیسته. دستوره کې ماشومانو ملي نغمې خاکې وړاندې کړې. دې ترڅنګ دستوره کې سپیشل ماشومانو هم خپل هنرونه وړاندې کړل. دستوره کې ګډون کوونکو ماشومانو وویل چې دوی د هلو ځلو ته خوشحاله هم دي او د انسانیت پیغام هم خپروي. د اکټیویټیز چې شوي دي د موږ ډېر خوشحاله یو او یوازې سبق موږ نه ویل پکار اکټیویټیز هم کول پکار دي. ګلوبل ډیګنیټي ډے مقصد دا چې موږ ټول ایکول یو، څونه انسانان څونه څوره څونه سپین شي دا موږ لکه خفه کولی نه شو. دستوره تابع کوونکي یو استاذه وایي چې دې ورځې مانځل مقصد هم دغه دی چې ولس کې پوهه راشي چې د ټولو انسانانو حقونه او احترام برابر دي. دنیا کې چې څونه خلک دی، خو هغه ټیچران دي، مزدوران دي، روغ دي، رنځور دي، دا ټول مخلوق چې دی دا یو شان دی. نو پکار دی چې موږ ټولو ته حق، عزت، حق، احترام ټول له برابر ورکو. دستوره کې د ماشومانو مشرانو هم ګډون وکړو او د ماشومانو د هلې ځلې ډېرې خوښې کړې. دوی هم ویل چې ماشومانو کې پټ صلاحیتونه برسېره کولو لپاره داسې هلې ځلې بیا بیا پکار دي. دا زموږ د ماشومانو د نرشمنټ لپاره ډېر لوی رول ادا کوي ځکه چې مستقبل د دوی په لاس کې دی. نو هغې سره سره چې کوم دی د هغې چې کوم ملګري دي په هغې کې هم چې کوم دی دا کانفیډنس رایي چې زما دا یو ملګری کولی شي، زه ولې نشم کولی. د پروګرام په اخر کې غوره کارکردګي ښودونکو ماشومانو ته د حوصله افزای په توګه اسناد او شیلډونه ورکړای شول. ګلوبل ډیګنیټي ورځ یعنی د مساواتو نړیواله ورځ دغه ماشومانو په دې غرض ومنځله چې ټول انسانان یو شان تکي دي او دوی ته یو شان حقونه ورکول پکار دي. د کیمرامین مهلی شاه سره نیاز احمد خان، مشرق ټي وي، سوات.